خپروي، هغه څوک چې ناقانونه وسلې ګرځوي، هغه څوک چې د خلکو نه باج اخلي، هغه څوک چې خل ځوروي، نو دغه ته موږ وایو تروریست. هغه چې وسله پورته کوي د خلکو په مقابل کې دې ته تروریست ویل کېږي. خو د ټولو نه جالبه ده چې اوس موږ حکومتي تروریستان هم پیدا کړي دي. زما ټولو تروریستانو ته یو ډېر ښه زیری دی او خپل بیچاره او مظلوم ولس ته یو ډېر بد زیری لرم. ټول هغه تروریستان، ټول هغه جاني، ټول هغه قاتلین، ټول هغه باغیان چې وسلې ګرځوي، خل ځوروي، هغوی اوس کولی شي چې په ډېرې اسانۍ سره په تورو شیشو موټر کې تر هر ځای پورې چې دوی غوښتي راشي او په ډېرې اسانۍ سره د زمونږ د ولسمشر د دویم معاون د خوا چې کومه دارالوکاله جوړه شوې ده هلته ډېر کولی شي چې په اسانۍ سره د دوی تضمین وشي هر ډول جرم یې چې کړی، او حتی دا چې په ډېر ښه میلمستون کې ډېره غوړ ډوډۍ هم ورته تیارېږي، نو د دوی اوس هېڅ نور تشویش نشته. هر ډول عمل چې ترسره کوي، مخصوصا د فاطمیون ډله او نور هر تروریستان چې کولی شي هر عمل ترسره کړي، کولی شي چې د تورو شیشو موټرو نه او د دغه دارالوکالې نه استفاده وکړي. بل رئیس صاحب، د حکومت وظیفه دا ده چې ولس د ظالمانو د لاس نه خلاص کړي. تاسو خپله فکر وکړئ، زموږ د ولسمشر دویم معاون چې په علمي رتبه کې د قانون پوه دی او په قانون هم ښه پوهېږي، نو چې قانون پوه یې دومره قانون د خپو لاندې کوي، نو ته خپله فکر وکړه چې علیپور به څومره ظالم او څومره وحشي او ولس سره به یې څه کړي چې نن راځي د ده امنیت نیول کېږي او دی په ضمانت باندې خوشي کېږي. نو زه د خپل ولس نه غوښتنه کوم چې ټول هغه کسان که د پولیس وژنه جرم نه وي، که د پوستو سیزل جرم نه وي، که د خلکو نه باج اخیستل جرم نه وي، که د خلکو ځورونه جرم نه وي، که د دوکانونو لوټ کول جرم نه وي، نو بیا ټول هغه کسان چې په زندانونو کې پراته دي او په کلونو کلونو په دوی باندې دغه وتې حبس وتې، نو هغه باید ټول د زندانونو نه خوشي کړي، ټول باید د زندانونو نه خوشي شي، ځکه چې دا خو جرم نه شو. نن حکومت د دې په ځای چې د مجرمینو ته سزا ورکړي، ولس ترې نه خلاص کړي، نن زما حکومت د مجرمینو دفاع کوي، د هغه تضمین کوي. نو زما د خپل ولس نه غوښتنه دا ده چې هر څوک د خپل سیمې نه راشي، که چېرې د هر منطقې طالبان نن په زندان کې پراته دي او په دې نامه پراته دي، نو سپین ږیري دې راشي، تضمین دې وکړي او دوی د لاړ شي په عزت د په ضمانت سره خوشي شي او خپلو کورو کې دې کښېني. د انس حقاني نه نیولې تر هغه ټیټ پورې چې هر څوک په زندانو کې پراته دي، نن باید ټول خوشي شي. که علیپور خوشي کېږي، دوی به هم خوشي کېږي. که هغوی په زندان کې، نو علیپور به هم په زندان کې، ځکه چې ډېر ظلم یې کړی او ولس سره ډېره جفا کړې. زموږ امنیتي ارګانونو ته یې ډېر تاوان رسولی او موږ ترې نه کلک ملاتړ کوو. خپل د امنیتي ارګانونو نه مننه.